سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل والله عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم مخکنی آیات کی اللہ تعالی مسلمانانو توئی چې ګوره حلال او سترسی سوری د انسان په دې ژوند باندې پورا اثراتی نو چې کله انسان حرام خوري نو د ګندګۍ خپل ناکارا سری آغا اثرات د انسان نه سرزد کی او چې حلال او ستر پاک شی خوري نو شکر بد نعمتونو د الله تبارک و تعالی سړی او باسي اوس نننی درس کې د بازي سيزونو تذکره ده چې هغه حرام دي الله تعالی فرمایل مردار پتا سبانی حرام دی جاہلیت کے با دا سے کس محالاتو چی کلب انسان تا ضرورت شو او پروخ علالول بگرانو نو دا قب نبے ولا وخا کٹ کڑا اغب استعمال کڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الماء بین من الحی فہو میت چه دجوندینا سیس پریکڑیشی اگر کتب اللہ اکبر موائد خدای نم پی مواخلی اغم مردار دے بعد خلق و بدا سے گوچ دگڑ لم بے کٹکن و زخم بمیار آگئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع اکڑا
چې میتا مردار بنے استعمال وی شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ حجت اللہ البالغہ کی د دې خبرې وضاحت کړې ده او د آیاتونو کلو کړې دي چې د مرداري ناکارا سرات دي دې سره د پاکی د خدای په نوم باندې را دي او شرایط چې کوم شرایط الله تعالی مقرر کړی پاغي باندې اوس کله حرام وګړو بيځل راوستا غلا دې وکړه اب پورا سورت یاسین دی اوموی اللہ اکبر دی اوموی دانا حلالی گی زکدہ پجائز لارا ندر آگلی لہذا چی پجائز لارا ندر آگلی دو خدای نم سرم دانا پاکی گی نکم ذبیحا چی پسی لارا بانی انسان ترور سی حلال او دو خدای نم پی واخلی نو دا حلال دا نو اللہ تبارک و تعالی فرمائل ما تاسو بانی مردار حرام کڑی دا و دم او وینا دا وینی نا مراد دم مصفوف دا چکل دا زناور سڑی علالی او کمتیز دار زیدی تویلے کی گی دم مصفوف دا کپڑے سرو لگی دنوم کپڑا پلیتا دا دے خوراکم سینا البتا دا دین علاوہ دے وخوڑو کو سرچکم وی نئی دا حرام انا دا دا دمی غیر مصفوح دا وی نا آغا حرام دا چکم دمی مصفوحی او دا دمی مصفوح نقدائی چکل سڑے ساروے علالی او پا وقت دا زبح کی تیز تار کمزین و دغی تا دم مصبوح بے لکی گی دیدے کی دا دم نا مراد دا وین دا احلت لنا المیتتان زمان دا پار دو میتی مردار علالی دی الکبد و اتحان دا زړوم وینه دا خود ساروی زړو دا استعمالولې شي د غرنګ لړمون کلیجی دم وینه دا خو لیکن باوجود دا غینې استعمالولې شي او مرخص جایز دی ولحم الخنزیر او د خنزیر غوخه دا د نوح علیه الصلات والسلام نفس پٹولو انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام بانی حرام وگردولی شو تردگا وقت پوری ددی حرمتنو دی عیسیٰ علیہ الصلات والسلام دو امت داویدار عیسائیان نسوارا ددی کنڈک ساتی او دا اللہ تبارک و تعالی زکا حرام کو هیسی او نبی دا دی وخا ندا خوڑ دی سرد دی نچه پابندی پی رست را گلی دا خو لیکن طبیعت نبرداش گئی نو شاہ سے بوئی دا که دو نقصان دی یو نقصان پا دا که دا دی چه دی گندگی خوری چه نومی گندگی دا نو آغا خینزیر خوری دویم دا دا سی بی غیرت زناور دی چه سو سو مذکر پا مونس بانی لگی ای او دا پا نور و زناور و حیواناتو کی دا شینشتے امدک وجہ دا چه بدترین دا مخلوق نا او بغیرت دا مخلوق نا نسوارا دی پا خپل مور خوریم سکارنی ادبل مور خور بانیم سکارنی نو لہذا لحم الخنزیر نو عیسیٰ علیہ السلام چی کل راشی خپل امت تا چی داویدار دی یو تقریر بکی سخت گیلبتی کئی
چې کوم شی الله تعالی حرام کړو دا غي کندکه تاسو ساتلې اورم به خنزیر وجنی عیسی علیہ السلام او د خنزیر نه پس پا یهودی نه پریګلی تر دې پوری چې ګټ بوم وی زما شات خلفی یهودیون زما شات یهودی دی او ون بوم وی خلفی یهودیون زما شات یهودی دی یو ون د چې هغه بنوي الا الغرقد دا د جاړې یو قسم دی کله دې شاته يهودي پټي نو دا بحال نه وای باندې کې تبعي طور باندې سيزو نه وي لکه د دې چرمخ کای بارا کې را دي ابراهيم عليه الصلاه والسلام چې کله دې مور ته وګرځو نو سوق سوق سره یا دې او سوق سره چرمخ کای وې د پوکي ول نو چاته نه تپوسو کې ستا په دې پوکي باندې خدا اور نه تیزي خو خبیث د باطن نه خبیث خو خپل کار کوي د دې وجه نه په بادي سيزونو کې دا اثرات شته نور هر ونا هر غټا هر لوټا هر عمارت د دې وجه نه حدیث کې شته دا روایت یو قاتلونکم الیهود تاسو سره به يهود جګړه کوي نو حضرت شیخ الحدیث رحم الله با فرمایل وی کله چې زه طالبو او ما د خپل استاد نه دا حدیث واورېدل وی ما په سوال وکړو چې د یهودو تعداد خو 15000 دی بیا هغه وخت کې د یهودو تعداد 15000 وو او مسلمانان په لکونو باندې نو 15000 بده لکونو سره سم مقابله وکړي نو وی فرمایل چې یو قاتلونکم الیهود رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم خبرې کړې دي نو هغه صحیح دي منصوبه ساز دي فلسطینی څنګه واغستو د تجارت په غرض باندې رالن د فلسطین مبتیانو او شیوخو چغې خلکو ته وولې چې ځای مه خرڅوي نو د لسو زرو زایب په یو لاک باندې اغستې شو خلق وی بس دغه مکرا زیونه په خرصول او خرصول ترغیب پوری چې په فلسطین باندې کعبې شول تبوک کې د یهود او نسوارا ناستی او د عربو ټول منسوبې دی پاس کوي ا د غیر ملکونو الان کې د عربو شیوخم بار بار په خپل خطبو کې د دې صراحت کوي چې دا ډیر ناکار قوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سویلی دی هغه به اومي یقاتلونکم الیهود یهود به مسلمانانو سره قتال کوي او مسلمانان به هم د هندوستان چې نیغ نیغ کوي نو دی کې یهود او نسوارا دي د دې وجه نه الله تبارک و تعالی فرمایل دیل مارا دید سرکشو سزا ورکڑی در رستو آیات را روان دی وعلی الذین هادو حرمنا ما قصصنا دا سرکشو باغی کوم دی دا دید بغاوت و دشمنی دا مسلمانان و سرنشی ختمی دی نو اللہ فرمایل انما حرم علیکم المیتت والدم ولحم الخنزیر خبر ازاده بلنه ده الله حرام کړی دی پتا سو باندې مردارا وینا ولحم الخنزیر او د خنزیر غوخه عیسی علی السلام بړم به غزار د خنزیر باندې کوي وما اوهل لغیر الله به او هر هغه شی حرام دی اوهل لغیر الله به چې منخت اوکڑی شداغی دا اللہ نغیر بانی دا غیر اللہ پنوم بانی چی سمر منختی دی دا طول حرام دی
د دیو جنا د غیر الله پنوم باندې بس سړې منخت نه کوي. او یو سړې دې سيزونو ته مجبور شو فمن استر غیر باین ولا عادل نو تلزز اغستون کې بني من ادا دا بل سنیشتے و مردارا دا صرف ادے کدا نے استعمالی نمڑی گی نو دم ربا استعمال کی چید لگی اغا اثر کابوشی او دا مرگ نبچی خدا نے چی خون باخلی او بیا دوبارہ زن با ملامت حسابی چی خدایا دی وخترانم چی زدی مرداری تا محتاج لم زن با ملامت کئی نو دا گرنٹی خوچا سکئی نا چی مثال تو رسر یو وقت بانی بند کار کی گی اسیوا بنو خرینو اللہ تبارک و تعالی تار سخکاری بخون کے و مہربان دی اغب و تعالی تعالی ماب کئی ولا تقولو لما تصفو السنتکم الکذب هذا حلال و هذا حرام بلدا چی دا حلال و دا حرام مسئلہ شاہ ولی اللہ سے وہی دا تکوین نافذ دے یو اٹل قانون دے اللہ جو اکڑے رے چکم شیانو تے حلال ہوئی دی اگا حلال دی او چکم اسی جنو تے حرام ہوئی دی اگا حرام دی پیغمبرو ملالو لو حرامو لگئی ددی وجنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہد زان بانے حرام کرو اگت تفصیل لے چزبا شہد نخرم شاہد پدان بانے آرام کرو. اللہ تعالیٰ مستقل سورت رو لے گے سورہ تاریم یا ایوہ النبی لم تحرم اے نبی ولی حرام ما احل اللہ حغشے چی اللہ دل حلال کرے دے تب تغی مرضوات ازواجک تلٹے دخبلو بی بیانو رضا مندی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با بی بیانو سکتا نمبر مکررو او دا ہری بی بی بچاہت داو چی ما سکتیم دیر تیر کی اس ٹیم خوبا اوچا خلنو تیری گی نو غیبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لسرارل ظاہر خبر دا چی سچے براڑے چی پاگی با ٹیم لگی دو. ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہا شہد کے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہد خوڑا لگے کہ ٹیم دیر تیر شو اس شکر خوب پٹولو لگی دو نو چبلی کر لڑنو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دائیو بی بی وی چستا دخلین دا مغافیرو بوی زیدائیو بدبویا گلو چی داغین ببوئی تو چی بلی کرلن بلی وطوموئی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا خدا اندازنو چی دایو سنا شویدہ زکت دی وجی نجی کم دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہد زان بانے آرام کرو. اللہ تعالیٰ فرمائے لحلال شید زان بانے بین آرامی نو حلال و حرام دادا اللہ تبارک و تعالیٰ قانون دی نو دانا چی مثال تو رسر یو عالم با دا زان نیو سیس تا حلال ہوئی یا دا زان نبا حرام ہوئی دا اختیارات پیغمبر سکوم نی ام مجتہدین کی او سیس تا حلال ہوئی حرام ہوئی نو غید دین قوائد آیاتونا استدلالات روچتی دا سینا بلکہ اغیتوی لکی گی اجتہاد پایاتونو کے او پا حدیث تا پیغمبر کے سوچ کول او داغینا بنیادی مسئلی روچتول دغا جدا مسئلہ دا مسئلہ دا اجتحاد جدا دا دغا رنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتو لگی دا چی حضرت علی سے بل نکاتا نیت کڑے رہ دا ابو جہل لورتا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے براو گوختا او ورته ما ته پته لګېدلې ده د ابو جهل لور سره نکاح کې بیاو. نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل انی لست احل حراما ولا احرم حلالا
زبر یو حلال شی آرامول نشم استاد پارا ابو جہل لور نکاح صحیح ہے اکدا غین پس بلا کے در منوم دل جائز دا اک سلورم کے نوم دل جائز دا خو ہدایت سات زما دلور مزاج دا ابو جہل دلور دا مزاج نہ بالکل لاکستے لہذا وی کچری ت زما دی لور سرا دا ابو جہل لور یو دے کے نو زما دی لور ل طلاق ورکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چہ دا خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکڑا حضرت علی سے بوینا تراغ جون سو پوری چہ فاطمت الزہرا رضی اللہ عنہ جون دائیوا حضرت علی سے بلوادن اکڑے بار صورت حلال و حرام دا حکم دا اللہ تعالیٰ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لچا ڈوڑے اکڑا سلاد بمخ کی اگوا نو اگا حاضر شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگلا گتی اموان نڑی نو صاحبی دعوت دو کور میزبان تینا تپوسو کہ ویسے بہو گا آرام دا وینا انی اناجی ملا تناجو زو خبری آگا چا سرکوم چی تاسو اگا سر خبری نکوئی مانا دا ما سکا پریشتی را دی جبریل علیہ السلام را دی او اگئی دا دی سیزن لگا کرکا کئی دی وجه نستا سو دا پارا دی استعمال صحیح دی لہذا حلت و حرمت دا دا اللہ کارون دی کم سیست حلال ویلی نو آغا حلال دی کم سیست حرام ویلی نو آغا حرام دی نو دا زان نبای اسی سڑے نا آرام ای وی حرام حرام حلال شیر دا خطری کا ندا درنگی جی کم دنو یو کپڑا حلال دا ہوتی حرام کی نا دا سی سلوکو سرکے لکا دا حرمت والا نو اللہ تعالیٰ فرمائے اللہ تقول لما تصف السنتکم الکذبا موائے پبارد آغا سیزونو کی چی بیانی یہ جب استاسو دروغ موائے هذا حلال و هذا حرام زن دا حلال و دا حرام و کانون مجھوڑا ہوئی چی دا شیر علی حلال دے دارا بانی حرام دے لتفترو علی اللہ الکذب دروغ تڑی پا اللہ تعالیٰ بانی سوک چی دروغ تڑی پا اللہ تعالیٰ بانی کامیابی گنا متاؤن قلیل و لہم عذاب علیم تو دنیا خلق جوان دے چھے کم سیستے حرام ہوئے لئے اگر حرام ہو گڑائی ادھا کم سیستے چھے حلال ہوئے لئے اگر حلال ہو گڑائی اللہ تعالیٰ سکا دردناک عذاب دے کہ حرام استعمال ہوئی او حرام کوئی نو خیرت کی با انسان بانے عذابی وَالَلَّذِينَ آدُو حَرَّمْنَ مَا قَسَسْنَا یہودیانو بانے وئی من دیر سیزونا حرام کرو مخ کی وضاحت شوئے دے یو خدا چھے اللہ تبارک و تعالیٰ پدائی بانے وازگا حرام کرو ہاں البتہ چھے کم آواز گا باڑو کی سراوا یا کم آواز گا با کلمو سراوی الحوایا دگ آواز گا پی حرام آنوا دا دین علاوہ دا میدی آواز گا یا نور آواز گا دا با پی حرام آوا نو دی بدا چلکووی آواز گا اللہ تعالی حرام کری دا نو کاسکر کے بے اوکو آگا بے خوڑو ویدا کاسکر کے دے دا خو آواز گا ندا نو لہذا دگ طریقی بے کولی حیر پیری بے کولا اللہ ویدہ ظالمان وما ظلمناهم ولیکن کانو انفسهم یظلمون تو جی کلے اسیز اللہ تعالی انسان بانے بندائی دادا دخپل زیادتی اسم بادی سیزون خلقو بانے بنشی سوک شکر آرامی خوگا والا خنی اسوک نمک آرامی مالگا والا خنی یا انسان بانے دا سی بیمارے ہو لگی چی دخپل دولت نفیدہ نیشی اغسطے بائی سڑی بانے دا سی بیمارے ہو لگی چی اغار کس مکپڑا نیشی استعمالو لے اللہ تبارک و تعالی دی دلا علاج امراض نہ منگو تا سو بچ کی ددی وجہ نہ اللہ تبارک و تعالی مختلف طریقے کار دے دانہ جی مثال طور سرکل کلے اسی انسان لور کی خدا گی نہ فائدہ نہ چے غستے اللہ تعالی و ایدہ یہود جو حرمنا حرم کڑو من پدائی مان ہر اگ چے قصص نہ لے کا پیغمبر اتا تم قران کی داگی کسی کڑی دی ادا من دے سر دی اتے نو کڑے و ما ظلمناهم ولکن کانوا انفسهم یظلمون دیزان سر پخپل ہے زیادے کڑاو دی وجنا یہود ہمیشہ دا پارا مخ کی موضاحتوں کو دیبانی چھر اعتماد نرے پکار نو پی حکام اعتماد کئی نب پی عوام اعتماد کئی دی وجنا دی پا خبرو کی بمراتل دولت پا سہاری سر دی چکم دینو با قیدہ طور بانے خلق اخلی وما ظلمناهم ولیکن او چکم دی اغا بنیادی سیزو ندی چھے زنانہ دے بی حیاشی الو پٹھا دے دا غیرت و غردائی
اچھیل دے دا غیرت اغر دی ادا حیاو دا غیرت برکا دی لرکی دا کسی زبانی دا دی رد اچپا دا دی وجن پا بانی دا یونو کی جنکو تا دا ڈانس پیرنا غستے جی دا یهود خپل کلچر پا دی مسلمانانو بانی مسلط کئی دا غی مین دی او دا غی خین دی او غی چی دا چانا پیدا یا خودی دا کسی مسلمانان بیدی نا کئی زما استاد حیاو دا غیرت نا ڈکا بچائی زما استاد حیا نا او دا غیرت نا ڈکا مور اڈکا خور دا چوئی بیدی نشی ادیل حقوق دا حقوق پنم بانی دا حیاو دا غیرت دا لپٹا کزائی ننم خکول اخلی او کار ناکار کئی یهود و نسوارا دا دی خپل و عزائمو کی دی دی اللہ تبارک و تعالی ناکام کی وعلى الذين هادوا حرمنا دایدا سنتی منصوبه دیو کال نیم جوړی دای سړی پکې بوډا شي انړ شي خپل منصوبه خپل کشر تپریدی چې منصوبه می دی دی پورې رسول دا لہذا قربانی مو ورکه ادا منصوبه نافذ کې دا سنتی د کال نیم دای منصوبی دای دی لوی منصوبی الله دی مسلمانان حکمرانان ویخ کی او دا ناکار خلقو ندی اللہ تبارک و تعالی منگو تازو بچ کی رو اللہ و ایدی سرما زیادے ندے کڑے دا پخپل زیادی خورو ولیکن کانو انفسهم یظلمون ثم ان ربک للذین عملوا السوء و ایک اللہ تعالی فرمائل چی چھا نا پویے کی ناکار عملو نکڑی دی دایا دیر پر امید دیکھا سڑے پدی بانے دیر زیاد پر امید چی یو سڑے پو انو نا امیدے کی پنا پوئے کی تینا کارا کار چوے دے ثم مطابو بیا کلکا توبہ باسلا کلکا توبہ دک کی طویلے کی گی چی پا خلبانے نا توبہ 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 پا دا توبی خپل شرائط تی آغا شرائط برابر کلا من بعد دالک و اصلحو زان سمکو اللہ بورتار سو بخی ان ربک من بعد یا لغفور رحیم بخون کے مہربان دے نو بے فرمائے لئنما خبر ادا دا بلن دا حرما حرام کری دی اللہ پتا سبانی مردارا ودما اوینا بیول شوی ولحم الخنزیر او وقد خنزیر وما او هر حاغ منختا اوہی اللہ چی آواز اکڑی شپاغی بانی دا اللہ دنمنا علاوہ فمن استران سوک چی مجبور اکڑے شو دیکھ اسما مردار ہوتا غیر باغن نبئی دہد نہ تجاوز کو ان کے او نخوند غصت ان کے ولا دن او نواپس رات ان کے فإن اللہ یقیناً اللہ تعالی بخن کے او مہربان دے وَلَا تَقُولُوا مَوَئِ خَلْقُوا لِمَا پَبَرَدَا غَسَكِ چِ بَيَانَئِ اِسْتَا سُجَبِ الْكَذِبَ دَرُو غُلَرَا یو سی زلال لے اتو اتوائے حرام هذا حلال ان دا حلال لے وهذا حرام او دا حرام لے لِتَفْتَرُو دِدَ پَرَچِ تَڑَئِ پَالُوِ اللَّهَ بَانِ دَرُوغُ او یاد ساتے یقیناً حق ناری نو زنانا چیت پی پا اللہ بانے درو لا یفلحونا نکامیابی گی دنیا کے اخیرت کے متا ان قلیل دو دنیا جوان لگا سامان او سودا دا ددید پارا اخیرت مخراب وی ولہم عذاب علیم او ددی خلق دو پارا با دردناک عذابی وعلى الذين هادوا او باغتنا نبان چی یهودیانو حرمنا حرم کرو منگ هر حاغ چی قصصنا چی کی سکڑی دا منگ تا تا پا قرآن کی مخی وما ظلمنا هم اللہ ویدی سر منگ زیادے ندیکڑے ولیکن کانو انفسهم یظلمون دیزان سر پخپل زیادی کون کی دی ثم ان ربکا لیکن اسم مکشتے یهود کزت پریدی نسوارا کزت پریدی او متوجی شید خدای کتاب تا پیغمبر امانی ثم ان ربک یکین انستارم و پبارداغ کسانو کچی ناکار عملو نکڑی دی بی جہالت ان پنا پویسرا
ثم تابوا او بیکلک توبه و سلام من بعد ذلك رست دینا و اصلحوا او جوند برابر کو ان ربک یقینا ست رب دین پسم دیر بخون کے مہربان دے دیو تنوائی گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا منگ دا نجات ذریعہ اگر دے دا جنت الفردوس دا دو ذریعہ اگر دے سیق دا اخلاص دا منگ دا طول و نصیب کی دا گمراہی و بیدینائی دا ناستے والاڑی دا منگ بچ کی خدای آغا محافل و مجالسو کی منگ دا شرکت تو فکرہ کی جی قائد بکی خستہ کی گی اعمال و اصلاح کی گی اعمال و دا ترقی ملاوی گی خدای سمر پریشان حال دی دو طول و پریشان ای پا خوشحالو بدلے کی سمر قرضداری دی دی قرضو بوجنو پی آسان قید آگے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدای نیک صالح اولاد بلور کی خدای دی چا اولاد نا فرمان دی تی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دی یہود و دی نسوارا دی منصبون من بچ کی خدای مسلمانان تی نبچ کی خدای دی مسلمانان و ملکون تی نبچ کی دا پاکستان دا پارم دعا کئی چی اللہ تبارک و تعالی محافظ و ناصر چی خدای سمر ناکار خلق چی دے پہارا جامع کی دے کا اندرون دے و کبیرون دے چی دا ملک و دے اسلام دشمنان دے خدای دا متوتا ہدایتو کی او کہ ہدایت بقسمت کے لیے خدای مختز مکنے لرکی خدای مختز مکنے لرکی خدای سمرا مردگان دے اسلام دے قبروں دے جنت تا باغا چونا باغا چکی جنت الفردوس مقدر کی مریضان دعا کی یاد کی چل جملہ مریضان اللہ شفائی کامل عاجل مستمر نصیب کی خدایا دا دورا کم روان دا خدایا دے کی کم خلق تاون کھڑ دی یا کئی آئندہ کی ارادہ لری کورون کی اموالو کی برکت کی دادا لینٹر دا مسئلہ دا 7000 فٹ پوری دا لینٹر جڑی گی اوڑی لوئی غٹ لینٹر دے دعا وتو کہ چ اللہ تبارک و تعالی جملہ ضروریات تغیب نہ مہیا کی خدای مخلوق احتیاج نہ موبچ کی خدای خپل دا عالی دربار احتیاج مناسب کی خدای دا ذہن دا پریشانی باعث مگر دے خدایا دا پخپل دربار کی قبول و منظور کی سمرئی سبا کی دا بنیاد نہ خلق و اغستے را یا اخلی یا اندک ارادہ لری کورونو کی اموالو کی جانونو کی برکت کی اجرونو سو ابنو کی سر بسر بانی شریکو لری خدایا کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لی دا عظیم کلمہ پا جب بانی جلو لری چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ